پدی انقلاب کی جبنی وکیل کراتلی دی پدی کی دبیرو خلق ناستی دبیرو زولان ناستی دبیرو مصران ناستی دبیرو دکندران ناستی پدوگو زولانو کی یونم زمج زوان کهول دتنکی زوان چیزا در اقید پر صرف یوچا پاوین اسم چیز استان شایست بلون دیر دی زولین میتن گزا بکل کن زای آن خیل خان اصار بنیو کلی در پار یو معتبر نم دی پس سوشل میریا پاوانا بینی در غریبان و در رخ در پرتکول پاوانا بینی خبال زولین خبال ناس و بل به غزاوی دی لیکن در غریبان و در پار اتسن اتسن از بیا بینی خواست من خیل خان اصار کچراسی او دا مې فل په خپل زلو خلاط باندې نور زلو قائم خان صاحب او بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رتو لما خفف سیج ناس سر ریال پاکستان انجمن تاجران پاجان عمر شفیق صاحب او دا انجمن تاجران بلوچستان انجمن تاجران بلوچستان صدر رحیم آغا صاحب او پنڈال کی ناس سیاسی قبائلی عمایدین او تاجران کا خوش آمدید وایما رحیم آغا صاحب یقینا تاسو بیان دی چې کوم وعده ما له تاسو سره کړې وه نن دا پنډال د هغه ګواه ده پنډال د دې خبرې کوي چې تاجران ټول له تاسو سره دي پنډال دا دعوه کوي چې دا تاجران ټول د ولي افغان صاحب سره دي دا ځل نوي کلي کې یقینا د تاجرانو به نورې یونینان هم ول مګر هغه داسې فعال یونین نه وو مګر نن الحمدلله نیو کله چې یو نواري علاقه وه الله تعالی د ولی افغان صاحب په صورت کې یو داسې د انجمن تاجران صدر ورکړي چې هغه به انشاءالله تعالی چې د کوم دکاندارانو نسبي مسایل دي هغه ته په دې مشپ په درې بجې هم تاسو د ده د کور دروازه ور وټکوئ دی به راځي انشاءالله ستاسو نسبي مسایل به حل کوي یقینا نوی کلی د پټې باده هغه علاقه ده چې دلته تر ټولو زیات دوکانونه دي مخکې په دویم نمبر فوجدار شهر وو مګر اوس په تر فوجدار زیات قانونه په نوي کلي کې دي دلته هره ورځ د دوکاندارانو مسلې مسایل پیښیږي مګر موږ دا ضروري وګڼله چې دلته د نوي کلي دپاره باید یو داسې انجمن جوړ سي چې هغه یو منظمه وي هغه د خلکو مسلې مسایل حل کولو کې دلچسپي واخلي هغه دا رقم نه وي چې سمارټ فون له ځانه جوړ کړي په ګاډۍ کې دي عدالته پسې رقم ویډیو پیغام جاري کړي بیا په دې کې مشکې نستلو زه په دې کې خاص کریډټ په دې کې زر شامل وم نظر بازی صاحب وو عنایت کاکر صاحب وو ای بغوان صاحب وو موږ دا فیصله وکړله او راتو رات موږ د رحیم آغا صاحب سره خبره وکړله او دلته مو پروګرام جوړ کړي دلته نو دغه انجمن هغه کړی ده چې نن په داسې پور راورسېده نن به دا خپله کابینه د دې حل پاکي او تاسو دوکانداران به ټول د دغه کابینې ساتھ ورکوئ انشاءالله ستاسو به هره مسله حل کیږي.